صبغة الله تاسو زان رنگ کئی پا رنگ دا اللہ صبغة الله عبدالله بن عباس وی دین دا اللہ او دا زکر منصوب دے علی الاغراء لکہ اللہ قرآن کوئی سورت الروم کی فطرة الله معنی دا چی دقیق دین راونی سے کم چی دا اللہ نو دلتا معنی دا دا صبغة الله معنی دا چی راونی سے دین دا اللہ او دین تے رنگوی دین تے سووی رنگوی نو یو وجہ دا گی دادا پا دی که رد دے دا نصاراو پا یو عدد باندی عبداللہ بن عباس ذکر کردے دے وی نصاراو که دا خویو چی خپل بچے ماشوم چی بکل پیدا شو نو سوخ بعد بے اغا پا اوبو کی نو اغا اوبو کی بے زیر رنگ چوالا نو بس وی دے رنگ کڑے شو پا دین کی بس دے اس اللہ تا ورسے او چی سوک با نئے مسلمان شو نو آگے میں پتا کہ اوبو کی کینو چی دا زیر رنگ دیتا پا دی بدن باندی اولے کی نو اللہ وی دگا رنگونا منگونو لے اعتبار نیشتی کم رنگ پکار دے دا اللہ دا دین رنگ پکار دے صبغت اللہ پا غیزان رنگ یو گٹا فائدہ کدی کی دادا چی دین تے رنگوی دلیل لے پا دی بانی چی دین راہ کا رکی گی پا ظاہری اندامونو باندی بازو ایمان صرف کم زکی پکار دے زرکی نبی اولی ہوتا رنگوی لے دی زان رنگ کئی پا آگا رنگ سرچ آگا دا اللہ دا دین دے چی خکارشی ستا سورا دین دے دی وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ صِبْغًا او سوك دير خيست دي دا اللہ نپرنگ ورکولو کی دا اللہ دا دین دا رنگ نخيست رنگ شدی او دا غرنگ اللہ ورکڑے دی نو دلتا دا رنگ نمورات سی شے دی اگر دین دی معنی دا چی رنگونو منگونو لعتبار نشتی دین داری پا کار دا صرف دی ظاہری شکل برابر کڑے دے او نور دی دین نتبل طرف تا پرو دے کن پا دی خوکار نہیں کی اجی ما پٹکے پسر کڑے دے او ما چی دے نو کپڑی دی دیندارو خلکو دا کا پشانا چوری دے او زب دی سے خبری کم او زدہ کو راش مین مسلی لا دا اللہ پا صحیح دین بندے عمل کے او کنا اعتبار دی لدے نزك الله دلت بغير دوك ونحن له عابدون او من خاص غد پار بندگی كون كيو دا بد مؤمن شاني چی ده بخاص بندگی دا اللہ کی وس اللہ سبحانه وتعالى بل رد کی پاغوی بندی او یو جواب خی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تجدا ورتو ہوا ہے زگر چی اگوی زمان سر بحث روان کرده ده سوئی منگتا دیتونو کسی شتی یا یہودیان شے یا نصارا شے یا یہودیان شے یا نصارا شے نو سلا دا گئی جواب کئی قل ورتوایا اتحاجوننا فی اللہ آیتا سو منگ سر جگڑی کوئی پا بارد اللہ کی یعنی پا بارد توحید دا اللہ کی مو خنور سندی ویلی خو صرف آوازم دا سو چت کڑے دے دا توحید نو چی جگڑا کئی ارانے منگ سر یا اران دا نو پسکی ارانے شوا پا توحید کی ارانے شوا وَهُوَ رَبُّنَا وَرَبُّكُمْ حال دا او حال دا جاغز منگ ربوم دے او استانس ربوم دے ربوبیت طول منی مسلمانانو موئی چا اللہ زمانگ رب دے اہل کتاب مشرکانو موئی چا اللہ زمانگا رب دے نو دیکی دا فائدہ چی اللہ زمانگ رب دے تاسو موئی منگے موئی نو بیا منگ در نغوری وزک چی زمانگ سر پا دی دعوہ باندی درائلوم دی او بل دا چیزا من کردار تا مگو رہے کہ من کو خالص بندگیم دا گا اللہ کو او دا دوی خبر صرف
جبل چې الله زمونږ رب دې خو توحید د اولوهیت خو نه منی کنه اچ چا ته رب وې د خالص بندګی نه کوي ذکر ورته وې ولنا اعمالنا ولكم اعمالكم او زمونږ د پاره زمونږ عملونه دي او ستاسو د پاره ستاسو عملونه دي مونږ د الله اولوهیت منو خالص الله بندگی کوو مخکې تیر شو نحن له عابدون او تاسو د الله خالص بندگی نه کوئ نو فرق دی زمونږ په اعمالو کې او ستاسو په اعمالو کې تاسو ته به ستاسو د عمل بدله میلاویږي مونږ ته به زمونږ دغه میلاویږي ونحن له مخلصون او مونږ هغه د پاره اخلاص کوونکي یو دا دکه خبره کوم چې ما ذکر کړه چې ربې تاسو منی ربې مونږ هم منو خو فرق مونږ او تاسو کې داری چې ونحن له مخلصون مونږ د هغه خالص بندګي کوو تاسو یې خالص بندګي نه کوئ تاسو سره مخلوق شریک کوئ هغوی به دا وي وی دا خبرې ټولې پرېږدئ خلاصه دا ده چې ابراهیم او اسماعیل او اسحاق او دا نور پیغمبران یعقوب علیهم السلام دا وی یهودیان وو یهود وی او نصارا وس وی وی دا نصرانیان او رابه چې سورة آل عمران کې الله ردوی په ناشنا طریقې سره دې خبرې رد کړی دي چې تورات او انجیل خو د ابراهیم علیه السلام نه وروسته راغلي دي تورات او انجیل وروسته راغلي نو څنګه تاسو وایئ چې ابراهیم علیه السلام یهودی و او نصارا ورته وایي تاسو څنګه وایئ چې هغه نصرانی و دا اوس ګوره ده باطل پرست چې عقل یې بند شي نو د دوی خبره کې په دوی باندې صحیح ردي نن مې یو مقطع کته سبحان الله د دې د دې علماو د شیخ ابن باز رحمه الله یو بل عالم وسره پخواني علما الله دې وبخښي چې هغه وفات شوي د هغوی یو صوتي کلیپ نو په هغې کې هغه یو عالم دا خبره ذکر کوله چې د معتزلي سره د یو عالم بحث راغی یو سلفي عقیدې والا عالم د معتزلي سره بحث راغی معتزله د الله صفات نه مني معتزله د الله صفات نه مني ګمراه فرقه ده او انتهای ګمراه فرقه ده دا اوس سبحان الله دا غټ علما ناست یو شیخ ابن باز د هغوی یو بل ته دا قصې کوي یا دا قصه کې هغه موري او نور یې موري نو وی دی معتزلی دی بل علم ته وویې دا کوم چې قرآن او حدیث مني او د سلفو په طریقه ده وی الله له به څه جواب ورکې که الله درته د قیامت په ورځ ووایي چې دا تا چې وی چې الله به خبرې کوي په دې تا سره څه دلیل و چې الله به خبرې کوي ځکه چې مونږ خو دا منو چې الله به خبرې کوي او کړې دي چې کله وغواړي خبرې کوي څه دلیل دی چې الله خبرې کړې دي او کوي د قرآن د الله کلام دی قیامت په ورځ به خبرې کوي د جنتیانو سره به خبره کوي حساب کتاب کې به خبره کوي او ډېر دلایل دي باغې باندې څنګه چې د هغه د شان سره ښایي ویده دا اعتراض وکړي خبرې ته غوږ کېږي ورته یې وي الله ته به څه وې که د قیامت په ورځ درته الله ووایي چې تا سره په دې څه دلیل دی چې الله خبرې کوي یعنی الله دې په دې کې راګیر کړي وي هغه ورته چې زه به ورته وایم چې الله دغه دلیل دی کنه تا اوس خبرې وکړې ګوره په خپله یې ووایي چې الله درته ووایي ندیس مخفره دا وی اللہ در تا اوی نو چی اوی خبری اکڑی گنا نو یزو با تایم چی اللہ دا تا خبری اکڑی نو دا دی باطل پرستو دا دلائل او خبری فاغو بانی واپس ردی اگوی بگیر گیری زکر شیخ الاسلام ابن تیمی رحمه اللہ یو قائده بین کردی دا فاغی بانی بیا علماء کتابونم لکھی ری قائده دادا چې باطل پرس چې هر خبره ذکر کوي په دقیقې کې په هغه باندې رد دی خو چې څوک پکې سوچ وکړي د هغه قاعده بیان کړې ده نو دوی اوس وایي ابراهیم علیه السلام څه و یهودی و عجیبه څه ده
تورات دی ابراهیم علیه السلام نو روسته نازل شوید نو سنگ یهوده شو لکه دا دیسی چه لکه غبازو چه ویلی دی وی کمو صحابه کرامو چه ویلی دی چه وینه بانی کمو خلقو چه ویلی دی چه کمو صحابه کرامو چه دا خبره کرده چه وینه و توس راو دست نماتی گی وی دا دا امام شافی با مذهبو ایر چه با مذهبو امام شافی نی امام شافی خلا راغل اینه دی اگه تا خلا سده پاس یونیم سلکال پایتی دی او صحابه کرام دا اگه با مذهب شو اگه پیدا شوه نده و دا یونی سره دا خپل خبری ثابتونو دا پارا پا گڑ وڑو پا گڑ وڑو سرش اللہ دیه منگ ساتی دا گڑ وڑو نا أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط أيتا سويت يقينا إبراهيم أو إسماعيل أو إسحاق أو يعقوب عليهم السلام أو داوي أولاد كانوا هودا أو نصارى و يهوديان يا نصارى قل أأنتم أعلم أم الله توايا أي تاسو خبو يجيك الله تاسو دابوي بمذهب خبو يجيك الله أو ذكر سورة العمران كالله دا خوازيه ويلي من كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا اللو إنه إبراهيم عليه السلام يهودي ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وموحد مسلمان ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله او سوک دیر لوی ظالم دے داغ چانا چی پٹی گواہی یا چی پٹی حق عندہو چی ددسر دے من اللہ دالا دطرفنا دا دوینا لوی ظالم سوک دی چی او حق ورسرئی یا گواہی دا حق ورسرئی علم ورسرئی او پٹی دوسرے سا علمو نو پا تورات خدا ہوئی ایمان دی بارک اللہ فیک دی جواب اگر حق چی دوی پٹ کرے دے اگر دگا حق دی چی تورات کی انجیل کی باقی کتابونو کی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم صفات او شان اگر بین شوی دی او دوی اگر خبرہ پٹ کرے دے بعض علماء وی چی دوی سر دا علمو دا دوی پا کتابونو کم دا خبرو چی گره ابراهیم اسماعیل اسحاق یعقوب علیه السلام او اسبات دا گره دا اللہ تابدار بندگانو دا توحید پرس خرکو دوی خالص دا اللہ بندگی کرده دا یهودیان و نصره نخونو نو دوی دا دی خبری گوائی کرده دا چی آو دا دا اللہ خبری تکی جو خالتو ہوئی چی مو پا دیوان ایمان دیکن آگا گوائی بے دوی سکڑا آگا دوی پٹکڑا دا مطلب چی وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ او ندی اللہ نا خبر دا آگا عملونو نا چی تانسوی کوئی دوی بیا دا خبر اکڑا چیزا منگا مشاران خوزان لخلقو اخو انبیاءو اخو نیکان خلقو فخر بے کو پا دے باندی اللہ پی بیا را دوکو تلک امت قد خانت دگا یوڑل دا چی مخ کی تیر شوید لہا ما کسبت و لکم ما کسبتم هغوی دا پار بدل دا که عملونو دا چی هغوی کردی
او ستاسو د پاره بدل دا عمل د چې تاسو کړی دی. ولا تسالون عما كانوا يعملون او تپوس بنی شي کېدی ستاسو نه د هغه کارونو چې هغوی کول.